alaka gote onare be bismillah rahman rahim assalam alaikum kadaram na kutun ko da waqt de pasloni ba jama da khul laga gaz ko aga waj da da che was kor ki rata khawi judesh udesham spin de school nara alama aw mala pa quran khub khub razi khud ke gam na da ke masala da kabu mile ki khub ta was de margit de pun ko da khwal ra alama aw disra mulaqat ko assalam alaikum to ka tin da khulo fe mala bas ka sada dar si ko je shi da ta da dar si da assalam alaikum amai हाँ भाई बस गर्मी से वाशी वेदा नंबर दो मिनट अपस कट ला बजे और सूरी बने सड़े खुशहाली और नोरा गर्मी रो रो सेवा की जमन आयो मर गर्मी से दिन दी तम्बाकू दी तम्बाकू वाला खलक थे और वो बखोर की तम्बाकू है दा तस कदे से तम्बाकू दा हालात थे दाव घोरे हाँ बराबर पानी कड़ी थी बल्ला अच्छी लगू ना शुरू शी जमन खुपला जमींदारी जमन को जमींदारी लग निश्चित जो मुंग पटी खुपला बगीचारा बानी थी نو لو مو نشتا زکه زما په بلاګین کې پتا وس لو مو نه لیدلې جتا بهر حال زمونږ د مرګي جنور دي کوي نو وس لو راځه په دې چې ولې وته وي زمونږ د مرګي کې لکه زمونږ خپل مرګي نومان چې دغه پټي کړی دی وسري مانلن پرون لو خو پرون سم شوی نه ما جو دلته نه راغله نن چې نه خپل مرګي تماکو دي ډیر کړی دا ما هم چر روان دي دي تماکو لري نو مان چې نه غي غنم دلته ته ورګو سپېږه دا دي دا د نومان دی پټی دی دا وای دی نن ما حال چې دا لو وکو درشر بچت یا نن کیه به سبا کوي دا ما ته ما ته ما کوچین دا ریاض دی دا ما ته روان دی دلته بګی دا چې نو دا نومان دی بګی ځان خپل سبزی مبزي کړل دا او دا وبو خور شروع کړی ها ته ما کول موسم چې نن نور دا تاسو کتلی شي دا شانت دی مدام وانت دی ګرمي جوړ کړی دا بس قدر مانو زیر کمال ری بس لاړو لو کوي अयो ओडा के रानी सी ये रोडा वो फन ना करे अलग गोते होना रे बे तो खदा मरद दा पास ला दा के का मैं को खा को दे जोड़ा वाला बस भाई ओबर आ दे और दस रे बस तक की ना तेरे ना ओबर खोर की ते पमश कशरा ना करू ने के मैं तम मशर रो रे बस यार आ गाजस चंदा गरीब मर शुई दवा करे दा इधर रो दे غریب ټول روز لګیا یا دې تکه شاند لګا سیټانو به شاندې ګرځي وته په دې پولو باندې دا لو خو تاسو ویلو کنه قدر مونږ غتون کو ډیر زیات دا نو مان دې وای لګیا دې او زما لو خو تاسو چې ډیر زیات د ټاپ ځمیدار ما او جنو پینځه شپږ چې بس مکه دې سمبالو مې کی आवाज دا نو مان دې کار نه دا ګورې دا دې ته دا لوونه چل ول ورزینا نو سو وای نی بنو تاو گره بایی دا او بچی تینو دا بس شورو شوی او خیسته او بدی او دا او بخور شورو شو او دا تمی ویلا که میڑا میکی گی لامبلو تا میڑا کی گی او گوری کنه گرمی دا ما دا او بو گوره ما شاء اللہ دا روانه دا با دا خیسته شانتی سندری دا خان او گوره قدر منو کتون کو او گوره گوره قدر منو کتون کو نومان چلی دا ختم کلاو دا ختم کلاو شکر جستا لو ختم شو زکه جستا ز پکیم شبو شو زم پکیم شو ما هو سره ډیر کار وکړو قدر منو کتون کو بس لام بوا قدر منو کتون کو خيستا خپل حواله کی مونږو لام بل نه خیر سره بس ما زنا خورا باندې مزنا کلیږي ډیر وخت پس دې نو د اوبورا ته یو د وړکواله هغه وخت آیات کو هغه مجه دا چې مونږ ورته ټار پینو دتو پړو نه دتو بس ډیر پر مسمو مو لام بل بھائی نور پری و تو ادا پٹیلا انہیں کار روان دے اب بھائی دا ماں خام روڑے نہ پس پدے خوارا ہوا تم دا ماہ چین لارا بند دا روان ماں دا چین ماہ خاتا سکاری دا گیڑو یو ٹالی یا تو بس ڈاکسن دے آج چین ریاض پال زما موٹر سائیکل بانے نہ سکتا دا ہو ای د ماستن بانګ یو وځبې لار کې ولاله ما گاډي الګ 2 منټ کې اخوا کیږي او وه ته پسلو سو روان دي زی لاغه خو کوم دل تو در د میز کې خبر ولاړ شي جو لار وړه ده تنگ ده نو میز بیا وه ته لاړ شي د ریاض زی تراوله ستم خو اول مسکو بیا به سره ملایو کدارونو که تون کو دا وخت دې سهارا ترالو زرا سر ریاض ناس دی خو او کدی چې نو خاصته وبېږي چې نو टारबेन टारबेन के लिए कोलाओ दे मतलब सभी जो है तो मुझे ना वो कम
داخون تماکو بری تماکو بکو بکو بری کی مدار یاد دی کو بس خپل بلاگ بل تر غوندو ما امید دې چې ټول ورو جوړ خوشاله ہے جن مزو کی وای مالا لا کی جذب بل لا کوما.